السلام علیکم ورحمۃ اللہ زمادہ پیغام ٹیلی ویژن کتلکو زیم عبدالباسط شیخ او موږ سره په استودیو کې زموږه خوږ ملما شیخ عبد الله خان صافی سیدی شیخ سیب تاسو په استودیو کې هرکلی وایو خوشاله او سی جزاک اللہ زموږه کتلکو د پروګرامونو سلسله جاري ده درمزار المبارک میاش د سوالونو سلسله په دې کې دایي سوالونه چې کې دې شي دغه سوالونه تاسو په ذهن کې او دلته کې چې کوم دې کتلکو دغه سوالونه واوري او دا هغه جوابات تفصیلی است شیخ سبلاوی نو پدې سبا د ذهنونه چې کوم دغه تازه شي دو مسایلو یو اسان حل ده تنشیت الاذهان چې ورته ویل کې دي شي انسان چې کله یو سوال په طلب کی یو سوال د په ذهن کې او بیا د دې تملاوشه بغیر د تکلف نه بغیر د مهنت او د انسان ډیر زیات خوشاله شي دغه شاندی زمونږ دغه سلسله روانه ده شیخ محترم سره په استودیو کې د سوال او د جواب سلسله ده او یی قیرند انسان په زندګۍ کې د سوال او جواب د سلسله ډیره زیاته مهمه وی ولی چې په دې من انسان خپل دین په ډیر اسان معنی زده کولې شو پدیر خطرې خسر پوي یوه سړی په خپل کور کې راسته یا یوه سړی په بهر ملک کې راسته زموږ په پښتانه اکثر په بار ملکونو کې دي په قطر کې دي په سعودي عرب کې دي په امارات کې دي په عمان کې دي راته کې دي سړی ټیم وی او فارغ وی ټلویزیون تنه شو د پروګرامونه کتې شي شیخ صاحب محترم ویل کېږي رمضان د خوشحالی میاشته څنګه بهید خوشاله شو او پڅ شی باندې خوشاله شو جزاک الله شیخ عبد الواسد زمونګه د پروګرام د کوم سلسله چې دا دا خو ډیره بهتره د زمونګه د وخت ماشالله د سهار پېښمنی ټیم خبرونه د زمونګه نو د څنګه چې تاسو ول د ډیره یو اهم خبرونه دا او امید ان شاء الله کتم کوټولو تبد دین ان شاء الله یو خو فایده بہت حاصل کی رمضان د خوشحالی میاشتا او یقینا کی دی کی څه شک نشته دی چې یو رمضان د خوشحالی میاشتا رمضان تر ډیر خوشحالیونه میاشتا سې یو ځینې چې یو خوشحالی د دی کې ډیره زیات خوشحالی نه دی اولنی دا چې یو د خیر او د برکت میاشتا چې دغه سره ورسېږي او د برکت او د خیر مېش په خپل ژوند کې ویني نو د هر یو مسلمان او د هر انسان د خوښي چیرې د د خیر او د برکت مېشت الله په ما باندې وویل دل کې به چې کله کې خېلی د رمضان چیزي نو دغه ټایم کې سې دې یو قسم د سې یو افسردگی او یو قسم لکه ندامت او دغه چیرې در رمضان سره خفه شین دي خپو غون د کی چیرې در رمضان په بیا زمو په زندګۍ کې راشه او کرانه شینو د انسان په غه طبیعت باندې چکم ده اثر انداز ده د امیاش نو کچرتاته سودا ماشومان وګوري غټان وګوري زنانو وګوري ټول په دغه باندې منتظر وي او در رمضان د راتلو ته یو قسم د خوشحالي او یو درناوي وتلري او خوایشي چې را دي رمضان ته مونږ وری سيګو نو غټان خورو جنې سي الله پاک ته پغمه اجر او ثواب ورکي خدا واړي د افطار ته د روجمات او د پښمنی ټیم ته ډیر خوشاليږي مونږ کده مونږ تاسو کده خپل د وړکولي یا د ماشومولي غوړز را یاد کو نو مونږ به ډیر زیات خوشالي دلو کچیر ته ودی پښمنی ټیم کې مونږ چاره پاس او يمستر کې کلاو شي کنه نو کچیر تبہ دا پېشمونه د موږ نه پاتې شونه بیا اکثرا ماشومان په خفاو یا بچا جړه کول کنه چې رزوري 450 او بیا د د رو جماعت ټیم چېو دی ټیم کېم دا واړه اکثرا د سيو پروگرام كونته کې برابر کی ځان لې او جماعت كونته کې کوي کنه په دې باندې دی ډېر زیات خوشحاليږي نو رمضان خو اسم د خوشحالي میاشتہ خو بیا دویم غټه خوشحالي پکې دا, دا د عبادت میاشتہ کنه یو مسلمان په دې دی باندې ډېر خوشحاليږي چې ار د عبادت د عبادت تو کې او د یو نکیو کی او خیر خوایو کی یو خکارو کی نو دا د دې پرو کی چیر الله تعالی دا عمل زما قبول ک او بیا ماته په جنت بلاو شي نو چې سړی ته په روزه کې عبادت هم ملاو شي او خیر خوایې هم ته ملاو شي بدنی عبادت او ته ملاو شي او مالی عبادت او ته ملاو شي نو دا چونګې مونږ زما په نظر باندې مجمع العبادات چورټويلې شي دا سیمه شته چې پدې کې هر قسم عبادت شته نو د انسان د دینه بلغه ټه خوشحالي نشي کېدلې زویم چیرې را ا انسان دی دومره د خیر میاش پیدا کی او بیا دغه و چې مړه د میاش یا مطلب د د خوشاله نه کنا نو هر انسان د ته خوشالۍ کی او د د خوشالي چې مونږه حقيقي خوشالۍ کو حاصلول غواړو نو دا به مونږ په عبادتوب نه حاصل وو د دې مونږ د دې مثال امر کول شوکر شيخ محترم چې یو معلم راشي مثال پته او دا ملمد درته میساج والی خوش مزاج دی نو کو هر انسان د بیل مسل ډیر زیات خوشاله دی بالکل دی به ته وسر لګي در بیا چیکره دا ملمد دی کو هر لړشي بیا د سرت د کور د سو خوش خوش لګي چې په کوم محفل کې د سره ناشوي یا په کوم اجر کې در سره ناشوي او سره چې بیا شغه په محفل سړی ته داسي خوش خوش لګي دغه شان ورځ مبارک میاشته او دې رازونه میاشته او چې کله دا میاشتې نو انسان باید د دې قدر وکړي شکر دا میاشتې انسان لړشي روکتو تجربه کوي شیخ صاحب اوولنې ما خمه الګر کی د ورکوټ یو ختر روز دی د مسلمانانو لپاره د خوشحالي روز دی لیکن کله چې ما خام شید ان سره کیفیت څومره هر سړی خفه شي پر رمضان د کیفیتونه کې ما خام نه یم الګر کی د ختر د خوشحالي روز شي بالکل بالکل دغه سيله نو هغه د رمضان چې کوم د دې د پخپل د دې وجود چې دایو خوشحالي دا او دا ملکي انسان د پاره د مؤمن د پاره غټه خوشحالي د عبادت او د کنه د د خوشحالي به مونږ ته په دغه عبادتو میلاويږي به چې د عبادت د میاش ختم شې د وخت ختم شې دغه عبادت یو قسم اغه اضافي عبادت چې موږ پدې میاش کې کوم کوو کوله کترابیش وقیم ولیل شو یا مثال موږ په قران په تلاوت باندې زیات اهتمام دی شهر القرآن مرتویله شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم د جبرئیل علیه السلام سره د قران په هر روزه کې چې کوم دی دا به اړو یو بل ته او راو کنه نو دغه د قران اغه تلاوتونه دا لاره چې نو اغه ماخامه اغه د حدیث کې چې راځي چې یره انسان لا یا مسلمان لا مؤمن لا د افطار په ټیم کې کوم خوشحالی تاسو چې کوم مثال ورکو د اختر پورې دا اولنه ما خامېجی کانو دا د سوري یا غوښالي به نه دی دغه ما خامې کی بالکل چپکور کی کوم رونق وی او یا د دغه پمز کی د راجمات پټی کم تیاری کیږي هر کی یو انسان منتظر وي هغه اهتمام نوي بالکل جو اهتمام نوي راګه اختر روز بیا انسان بالکل هیڅ اهتمام نوي ازال وشي او انسان ډایرک منځ ده پر خپل بالکل دغه شان دی شیخ محترم رمضان د دعوت میشته بالکل زمونګه قولي فعلي او كتابي دعوت بسنګوي نو عبادت نه یو عبادت دام دي چې سړي دعوت وکي کنا بلکې د خو ډېر ښه عبادت دي او نبي كريم صلى الله عليه وسلم چې کوم دي کړه زمنګ د امت دغه فرمایلي دي چې د امت چې ده کړه د خير امت ته او خرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهاون عن المنکر کنتم خيره امهتن وخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر یعنی داومت دا بهترینه غره امت, امت بلل شوی د پڅباندی پدغه دعوت باندې کنه چېرې خو ترته به انسان را بلی او د بدونه به منیکه نو دا داوت انبياو چونکی او وظیفه او انبياو سپدی دور کې خونه راضی نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغا خاتم النبیین د اغینه پس دا محمد چې د یا د دا ذمہ داری چې د دا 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 امت اور کوله شوی دا نو داومت بداوت کوي هر سړی بد دی دای نو چکلا انسان د یوه جوړیږي په کار چې ته خپل علم و می نو دیو جن به هر مسلمان ته د اعظم دی چې یې د خپل دین خبر وي او دیوبل ته دعوت ورکوي نو دعوت خو موږ په مختلفو طریقو باندې کولې شو چیرې د خلیدلارنه قولی دعوت کولې شو یا فعلی دعوت کولې شو یا چې کوم دی نو کتابی دعوت کولې شو اوس څنګه استاد په معاشره الحمدلله دعوت ډیر زیات دی د دې دی علماء ډیر زیات دي قاریاں زیات دي حفاظ ډیر دي دی مفسرین ماشاءالله زموږ په علاقه کې د علاقه زو یو ميردا د مفسرین نو ډګه ده دا د پښتنو علاقه کې ده په هر جمعه کې د دوره تفسیر پروجک کیږي کی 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 د قرآن درس کیږي به دا غیره علاوه نور د احادیث درس الحمدلله په هرځه کې اوس کیږي په هر جمعه کې په هرځه کې مدرسې د پخاو د مدرسې نو وي وس په هر جمعه د کې په هر ځای کې په هر علاقه کې الحمدلله غټ غټه مدرسې جوړې شوې دي اغې نه خلک یې استفادہ کوي نو دغه تاسو چې کوم ارز وکئ سوال مو کوم چېرې د دعوت په څنګ کېږي نو د دعوت هم یو طریقه چې کوم د دغه نبی کریم الله تعالی مونږ ته په قران کې خودلې ده لکه څنګه چې مونږ ته اخیری امت ویل دي نو دغه شانتي بیت د دعوت طریقو په د قران کې مونږ ته راخدل ده اغه څه شي چې ادعو الی سبیل ربک بالحکمه والموعزه الحسن چې دې خپل د الله تعالی دی لار ته خلق چې راغړي دا په سره راغړي دا په حکمت سره راغړي او پنرمه لې چې باندې راغړي او بیا کتا سو فکر وکي کله چې موسی عليه السلام تنبوهت ملاويږي او نبي کني اغا ته الله تعالی د طرف نه د حکم ملاويږي چېرته او هارون عليه السلام دواړه لار شي اغا چل لار شي فراون تلار شي فقول له قولا لينا نرمه خبر او ورته کوي یعنی فراون چې اغه خپل ځان ته د خدای داوته کوي او داغینه بل غټ بادشاه په هغه ټیم کې نشته او چې صدقه پسړه کوي راځي هغه کول غوړي هغه کول شي دومره قدرت او طاقت لري نو دته چې تاسو کلم داوت ورکوي نه په نرمه لهجه باندې ورکوي نو دا یو قسم معیار مقرر شو چیرې نرمه خبره دا داوت مخ په وړاندې بوزي او که کله سړي کې سخت مزاجي وي او سختی وي نو دا امکان شته چې د داوت ته خپل نقصان ورسیږي شیخ صاحب د دې مثال په موږ داسې ورکو خپل کتونکوتا چې کوم ګروپ کور کې ورکوټه ماشوم وي بالکل او غوا ماشوم سره موږ یو خبره کوو یو خبره سره ډیسکس کوو چې دا خبره په سختي سره وکړو د ماشوم ځانل کې زموږ کور به چی زموږ ماشوم وي دا موږ سره پزیدګرشه دا خبر سره نه شکل دا خبر سره موږ په نرمۍ هچې کوو په خاند سره کوو نو بیا د خوشاله شي په ځل کې خوشحالي محسوسوي او خبر هم ني د انسان چون کې فطرت هم دیګه نا انسان یو فطرتي تو ور باندې کچر تده سره نرم خبرو کړېشي یا دتا په خونداس باندې وئلېشي نو دا په د باندې مثبت اثر لري او کچر تدي انسان سره په سختۍ باندې یو قسم خبرو وکړيشي او د باندې دباو او پريشر راوللېشي نو د انسان د بده په هغه ا جی ਸੰباندی یاد د پ خبر پ منول کی مثبت فکر نارাজি بلکې د هغه منفي فکر بیا د باندې اثرات ډیر زیات راځي نو مونږ له پخال چې مونږ په نرمه باندې خبرو کوه دعوت مخفوران دی بوز او زمونږه چکم علاقه کې دعا دی یا ایمدي یا خطبه دی نو د تمدغه وصیت ته چیرې دوی دغه خپل خبره په نرمه لهجه باندې بلکې شیخ صاحب نو ماشاء الله د دعوت دا دا سلسله لري راسانه شوی د طریقې کار لري راسان دی د کیدا به داوته یو صورت موږ شیخ صاحب سوشل میډیا را واخلو چې یو انسان د فیسبوک راستمري را واټس اپ استعمالي انستګرام استعمالي د دې لاو چې کوم نور کوم ورجني دغه استعمالي لو پخا دغه په داوته کې استعمال شي شیخ صاحب پکا د سوشل میډیا موږ په داوته کې څنګه استعمال کو دا بالکل استاد ډیر یو خو اهم سوال دی په دې دور کې د دې مطلب ځان پویل پدې دی باندې ډیر ضروری دی اگر کو زده دی په حق ډیر نه يم زکه چې دا یو د یو عمل دی یو کار دا سیده سی شيطان په ګډیر زیات دی کې عمل دخل لري لکه چې سره سړی دا, سر دا موبایل لاس کې راوالي یا کم گیجټس چوتو وایو کنه یا کم داسې ډوایسز دي دا, دی. دا چې مونږ لاس کې راوونکو بیا زمونږه لکه انسان ډسٹریکټ کیږي بل طرف ته ډیر زیات ځکه خاص کر په دې فیسبوک او انستګرام په شی نو باندې خو بیا هم لکه په کار دی چې دا مونږه دا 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 د داوت د پر استعمال کو ارکم زمنګ مین مقصد چیده باید اغه باندې موږ فوکس وکو او موږ په خپل باید دعاوات چې کوم دی دوی باید غ خپل لارې ډی ډیستریکټ نشي دوی په خپل لار باندې مستقیم روان وي او دوی له کلمه مطلب اغه خپل فکر په دماغ کې او ساتي چیر د موبایل یا د گیجټس یا د ډایویس چا سره ده تدا کوم مقصد د پاره ده اې ز دې باندې وخت ځای کم کنه دې باندې دا دعوتی کار کوم نو کچیر ته سړې په دې باندې دعوتی کار کوي نو دا بالکل د کتابي دعوت دلتوم کې دي شي خپل موبایل یا گیجټ سکومنه هغه کې دی هغه خلقو ته تبلیغ وکي خلقو ته د خبری وخی احاديث تشریدي وکي د آیاتونو تشریدي وکي ترجمه دی وکي هغه د خلقو ته شیر کی نو په دې باندې به ان شاء الله دا چې ترجمه را شیر کیږي د بعد پر صدقه جاریه مزه چې د شیخو د دینه ورکی ګینه کنه دغه چې موږ شیر وو د هر شی چې موږ شیر وو مواد چې وګره مواد چې شیر وو دا <زو>; ورکی ګینه دا په دې کې محفوظ بیت زه هم ترڅوخته پوره ده سلسله ده دی روانه دی انسان د مرګ نه پس نوم د اګه اкаўنٹ موجودي okay, او کله چې اкаўنٹ موجود شي خو دا اкаўنٹ بس اوقات د سيويش دا ډیر سي خلکو فالو کوي یا کم تسهیلات کم پروګرامونه په ریکارډ په دغه اкаўنٹ نشیر شي وي او تر څو پور چې خلک دغه مخ شير کوي یا د دې استفادہ کوي د انسان د بار د صدقه جاریه بالکل صدقه جاریه د نو د دعوت کې استعمال شي دا بالکل ګټه ویل کیږي ارې مثبت او منفي اړه یې <عرخي> بالکل موږ بعینه با هیڅ د انسان مثال ورکو شو ښه ښه احسان کده غوړ خپل ځان په لهو او ابسياتو په لهوي ځورو کې استعمال کړي كي انسان خپل ځانو استعمال شي بالکل دا لکه دا انسان به د شیطان د وسوسو نه لری ساتي او دغه ځنده منهیتونه ساتي او کوم شي اوامر د پاږې کې به د خپل ځانو استعمال شي بالکل دا قصیده شیخ صاحب محترم رمضان د احسان احسان او د نیکی میشته بالکل مونږ څنګه کوله شو چې خلکو سره احسان وکړو بالکل نو احسان خډیر یو لوی مرتبه ده او نیکی هم خیر چي ده دا نیکی او خیر د دې دی هم ډیر مرات د غدي برکات دي او د دې کوم دي دی ډیر مثبت اثرات دي رمضان یقینا چې د احسان او د نیکی میاشته په احسان خو سي په هر کار کې د انسان لپاره ښه کار ده ا کاره دنیوی عمل وی او که اخروی یا شرعی عمل وین او پخکه په کار د چ انسان هغه د احسان نکار وخت په حدیث جبرئیل کتابه تفصیل سره ذکر دي چې را احسان دي ته وی چې را انسان دا وګنیت حضور ان چې را الله تعالی په حضور کې حاضر یم الله ما ته ګوري فان لم تكن تراه فانه يراکه احسان دغه ته وی چې را انسان په ذهن کې دا خبره موجود وی چې را الله تعالی ما ته ګوري اگر که الله نو وینم والله ما ویني نو بیا دا چې انسان په ذہن کې ویني نو دا چې کوم هر کار کوي دا بیا ان شاء الله په ختريقه سره کوي نو احسان دغه توي چې ته کار په داسې ختريقه وکې کوم چېستا په ووسکی صحیح وکنا یعنی تر څومره پوری چېستا وسته تر کوم حده پوری چې ته بهتري پکې راوسته یې هغه بوکي کاغه عبادت دي کاغه معاملات دي کاغه چې کوم ده نور اخلاقيات دي کاغه هر شی ده د احسان په تکه په رمضان کې په خاصاتو غو باندې سکه چې انسان په دروځي په حالت کې چېر انسان دروځي په حالت کې نو د عبادت کې د الله تعالی حضور ته وړاندې د کنا بیا د انسان چې په دې ټیم کې د مغفرت الله تعالی ته مغفرتم کوي کنا ځکه چې روجي یو سړی ونی سي نو د روج په خپل دغه د کنا د زو ګناونو د پکوالي یو سبب دی بالکل او دغه شانتی بیا نور خیرات او نیکی لکه تاسو څنګه ذکر وکړو چې راه د نیکیو معاش ته انسان په کینفق فی سبیل الله کینو د دې کې انسان ډیر چون کې عبادت کینو بیا د ایمان چکم ده د ډیر لوړوي تیرو چتوي نو کله چې د انسان ایمان څومره چوچتیږي دا له د نور نږدې کیږي نو دا په دغه وجه باندې رمضان د نیکی او د احسان میاشته نو په دې کې شخص محترم د احسان لکتا سو دوه معنی وکړې یو معنی په کتون کې په کار د پدې په هوشي چې احسان د خپل ځان سره هم کول په کار دي چې شړې عبادت کوي او د دې داسې محسوسې شیزا الله تعالی رب العزت انما کچری دی الله تعالی د نشلی دی بالکل نو دې دا و چې الله ماینه الله ماینه دا به پاته تو کې احسان بالکل بل شیخ صاحب تاسو ته مسرور کو چې احسان د نور خلکو سره بالکل مطلب پدې کې دا چې به انسان باندې شفقت کول رحم کول انفاق او غیره د پدې کې نه شي شیخ صاحب من رازي بالکل رازي یعنی انسان ته د غوره د احسان داس نه دا چې صرف دلته ډیر لوی سوچ پکاړ دے مونږ یو چالو روړې ورکو یا چا باندې خرچه کوو د ضروری نه مونږ صرف دیت احسان ویو اگر کځ مون په معاشره کې لکه مونږ دیت احسان ویو چې چاله یو شی ورکوي ور لکه احسان مې په وک کنه یا وې په ماده احسان را وړو دا هم احسان دې چې تی اوسړي ته خلا روخه صحیح و دا یو احسان دې چې ته د چا عبادت صحیح کې کته وی نيچېره داسړه مونز کوي او په دې مونز کې د یو قسم نقص ده یا کمې ده پکه نو که د دې مونز د ته صحیح کې او د دغه کمې پوره کې نو دامتاده سره احسانو کو دته دې خلا روخه ده دته دې د عبادت طریقو خو ده دا هم یو احسان دې چې را دی اوسړي هغه کمزوري چوپد کی هغه کته دی اصلاح وکي په خطرې کې باندې دام ګره ډیر مهمه خبره ده چې را ته چا اصلاح کړي نو دا بسنګ کې کته ده په مجمع کې وي چې را ته کې خدا عادت ته کنه او دا خنه ده نودا به دی انسان د مثبت په ځای به دا منفی اثر ولري دا, دا بنور ملري شي دغه نصيحت نه داته چوردا کم کوي نو ددي طريقه م بياداده جديده ځان له اصلاح وکا دغه په خطرې کې وکا د خلکو نه جدا کا او ورته چې زستا خير خوایم نو دا ميو احسان چې دې د چا سره وکي دا غيغه کمزوري چې دا غت تور پګوتا کې او دې دا غي کمزورينه ځان لري کی یعنی د خپل ځان غي کمزوري چې دغه ختمه کی نو دا په درس احسانې ان شاء الله په دې باندې کې شیخ صاحب د امام شفیع رحمه الله او مشهور قول او شعر دا غو نقل دي اغا دا سي فرمایي چې یو انسان کچری بل انسان سره احسان کوي خېګړه کوي هغه ته نصيحت کوي د پکاش د خلکو رضان لوي کی ولي شي کله یو خبرته انسان ته د خلکو رضان لوي کی نو په غړي لغټا اثر کوي او کله چې دغه خبرته احسان کوي د خلکو په منس کې کې دا یو قسمه دغه بےزتی ده نو بیا هغه شي کچې را د خسته خبره و نه ورینو دا به په ګیلنه کې خپل ځان به ته ګیلې کوي چې تا خو اسلوب او خان د دې په کړه د استعمال کوي ته په کې احسان اصلي طریقې نه دا استعمال کړی بالکل یعني دا څنګه چمګه او تاسو دا ذکر وکمخه کنه چې دا د خبرې کولو یا د دعوت دوه اثرات راتلی شي مثبت او راتلی شي منفي راتلی شي دا منفي کله راځي دا منفي مثبت خو خیر الحمدلله ټول په خبري وکنه منفي کله راځي دې تا اکثره زمونږ خیال نه نوکلم یو تاسو دا سې یو کار وکړو چې هغه کې د دغه انسان لکه یو قسم داغه احترام مجروح شي یا دغه هغه کم منصب او منزله چې دغه خیال ون ساتل شي یا دغه په کې تحقیر وشي نو دا بیا انسان باندې چې د مثبت په ځای باندې منفي اثر لري نو بیا هغه دا کم نسیت چې تور تکول غواړي یو کم طرف ته جته بوتلل غواړي داغه طرف ته بینزي بیا په مخالف سمت کې د روانيږي نو دغه تدیر زیات اهمیت ورکول پکار دی ډیر زیات د دې خیال ساتل پکار دی چې دا کوم کار مونږ کوو یا کوم خبره کوو دا به په دې اوریدونکو باندې څنګه اثر ولري دا باید مونږ تطبيقي شیخ صاحب محترم په مشومندو دروجه نیول او شوق څنګه پیدا کی. کیږي چې مشومندوم د غټانو په شنه وروجيني ورو شوق پیدا شي او دې دې طرف ته چې کوم د مهل شي زينګ خبرات څنګه واچول شي زمون معاشره د په څنګه چې په غټانو باندې مشتمل ده نوم د شانتي زمونږه د معاشري یو لوی حصہ ده په مشمانونو مشتمل ده یعنی زنانه معاشمان او نارینه او بدغان دا ټول زمونږه معاشري یو حصہ ده ظاهره خبره ده قدم معاشمن معاشمن د سباله غټوي او سباله بچ کم د د باندې روږی فرض وي نو د دې پروجو باندې د تربیت کول د روږی ترغیب دی لور کول او دروځي اغه اهميت دوی ته خودل دا هم زمونږ استادو ځمداري ده دا د دې مشران چیرې دوی د معشومتا د روزي اهميت خو روزه دې ورته وخي او بیا د روزي اغه عملی توګه باندې دغه پریکټس دی په و کې چیرې د معشوم سره عادت شي نبی کریم صلی الله علیه وسلم بعد د عاشورا د روزي په باره کې حدیث رازي چې د کلو تا او د خوښه علاقته به خبر لګه کنه چې را د روزنی ول پکار دي نو یو صحابیا داسې فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کلو موږ ته خبر راولګنو كنا نسوم دغه ورځ به موږ نه نیولا او یصومه سی بياننا بیا به زمونږه مشومان چې دې بندار روزنی ولا نو دا روجا اکثره که خېل دی تاسو منغو تاسو د مشهونو ترغیب لپاره دا, دا خم خبر هم کوجیره د غټانو یو ورو اجازه د مشهونو دوه ورو جې دي کنه اگر که دا سیمه شومي چې اغا اغا روجا پوره کولې نشي نو خیر دی په دیمن سکي دی ولې اوسه ش ورکړې شي دا د دې لپاره چې د مشهوم په دې باندې په تدریجي تور باندې روجا عادت شي او مختشي بالکل جی چې را د یو داسې کار د چې د زیواري په امان راتلون کړي آي شاباش نو د یو ورځې یو څو وخت یو کال یا دوه کاله په کم عمرۍ کې یعنی وکل نه کې اتکل نه کې لسکل نه کې د نیمه رجونې سي نو ان شاء الله پر اتلون کې روزه کې و به د پوره روزم نیول شي ځکه دا به سرادتي د تطبې د مورال باندې لګهای شي ذهن به تجربه به حاصل شي بل به مشقت به برداشت کړي بالکل نو دا ترغیب ورکول او دغې تدريب ورکول د ما شمانو ته د زمونږ استادو ځمداري ده په ما لازم دي په کار چې موږ دا سو مشومان لدغسی ترننګ ورکو شیخ سبو حقیقت د چ په معاشره کې د مشومان یو ډیر غټ کردار دی نو په دغه حق ل سره کوم د مشومان تربيت <applause> پروژې باندې وکړ څنګه چې تاسو ویل کتون کوته دا ډیره خبره وي یقینا زموږ د لپاره د روژې میاشت د یو ډیر د برکات او د رحمتونو میاشته او په دې کې څنګه مشران او غټ خلک کوشش کوي چې عبادتونه وکړي روژې ولې شي نور نیکي کارونه وکړي په کار کې په دغه نېکې کارونو کې موږ ځان سره ماشومان هم شریکو ولی ماشومان ماشومان هم زموږ د معاشريو حصہ ده او بلکې د ماشومان چې کوم دي د معاشران کاپی کوي پاپورتو کې او متل چې مشران په لیک دیو کشران په پوری وځي نو څنګه چې مثال په تور مشران روجی نسی عبادت سره تعلق ساتي مساجدو سره زی قیام اللیل کوي دغه شنه کوم خپل ماشومان له د وسنه مونږ تربیت ورکو د ذهنونه جوړ کو جماعت د ماشومان بوز دغه شنه درو جوړول کوشش وکړي چې شیخ شپږ څنګه ویله کډه ماشوم پر ورځ روجی نشي نودله پمنس کې په کار دي خوراک وکړي کیندې د ټریننګ شي نو شیخ صاحب محترم ډیره مهربانی ډیره شکریہ تاسو موږ له ټیم راکو او تاسو سټوډیو ته را莱 دختي په امان فی امان الله سلام علیکم